بسم الله الرحمن الرحیم. نن زموږ د الفقه الميسر 81 نمبر درس دی. په نن درس کې به موږ د دې تیمم یو څو مختلف مسائل باره کې بحث کوو. فروع دا د فرع جمع ده او فرع معنی ده زیاتی مسله. فروع معنی ده زیاتی مسلې، اضافي مسلې تعلق لري بالتيمم تيمم سره. فروع تتعلق بالتيمم د تیمم سره متعلق زیاتی مسائل، یعنی دا یو اضافي غونډه کې مسائل دي دا د تیمم سره د تعلق دی. من معنی د چا چې تیمم وکړو، للصلات لام جاره معنی د پاره او صلات مونږ ته وي او جنازه د جنازې مونږ نو من تیمم چا چې تیمم وکړو للصلات الجنازه د جنازې مونږ د پاره او معنی د یا لسجدة التلاوه یا د لام جاره معنی د پاره سجدة التلاوه دا سجده مضاف ته التلاوه مضاف الیه نو ته اول د مضاف الیه معنی او کې بیا د مضاف معنی او کې بیا د حرف جر معنی او کې د تلاوت د سجدې د پاره. ګورئ چا چې د جنازې د مونږ د پاره تیمم وکړو یا د تلاوت د سجدې د پاره تیمم وکړو نو یصح صحیح کیږي له د لپاره دغه کس د پاره چا چې تیمم وکړو د جنازې لپاره یا د سجدې د تلاوت د سجدې لپاره نو د لپاره صحیح کیږي ان یصلی چې مونږ کیږي یا د دې ان دا یصلیو معنی مونږ کوي یا به وکي او ان د وجنه د معنی د مصدر شو مونږ کول نو ما خو لفظي معنی لیکلي خو دلته ورته لیکما د مصدري معنی مونږ کول. یصح معنا صحیح کیږي له د لپاره دغه کس د لپاره چې د جنازې د مونږ لپاره یا د قران د تلاوت د سجدې لپاره تیمم کړي نو د لپاره صحیح کیږي ایصلی مونږ کول بذالک پدغه التیمم باندې کم تیمم چې د جنازې لپاره یا د تلاوت د سجدې لپاره کړي دي په دغه تیمم باندې دا کس مونږ کولای شي. یو سړی دی هغه د جنازې لپاره یا د قران د تلاوت د سجده چې د باندې ووري د هغې لپاره تیمم کړی دی نو په دغه تیمم چې کومې د جنازې د مونځ لپاره یا د تلاوت د سجدې لپاره کړی په دې باندې مونځ کولی شي، په دغه تیمم باندې مونځ کولی شي. ایه معنی کم چې صلات مونځ شاء هغه غواړي، کم مونځ چې غواړي که نوافل پکې او که فرایض پکې په دغه تیمم ستا مونځ کیږي. خو یو شرط پکې شته که چېرته چا د جنازې مونځ دپاره تیمم د دې وجې نه وکړو چې نږدې ورسره یو میل کې دننه اوبه شته خو د دې نیت باندې تیمم وکړو چې یاره ما نه د جنازې دا مونځ ځي او اوبه په میل کې دننه شته نو په دغه تیمم باندې چې په کم تیمم باندې صرف د جنازې مونځ دپاره تیمم کړی دی نو په دغه تیمم صرف د جنازې مونځ کیږي، نور فرایض نوافل پې نه کیږي ځکه چې د خو د وخت یعنی د جنازې د قضا کېدو د وجې نه د تیمم کړی دی، د اوبو د نه میلاوېدو د وجې نه دی کړی ځکه که دا دلته د جنازې ټایم پوره دی، د جنازې وخت پوره دی بس جنازه ودرېږي او که دا پوره اودس کوي نو د ده نه جنازه ځي، دا جنازه دې قضا کیږي، د نه جنازه ختمیږي او که دا تیمم کوي نو بس جنازه کې بیا شریک کېدی شي. نو که په دې نیت باندې د جنازې لپاره تیمم وکړو چې یاره ما نه جنازه قضا کیږي فوت کیږي او په دغه باندې تیمم وکړو نو په دغه تیمم ګورئ نه فرایض کولی شي، نه نوافل کولی شي، نه د قرآن تلاوت سجده کولی شي. ټیک شوه جي؟ ځکه چې د دې لپاره شرط دا دی د ګوره د تیمم دپاره شرط دا دی چې د یو میل فاصله کې دننه اوبه نه نو او تا باندې د مونځ وخت راغی یا تا ته د تلاوت د سجدې وخت د باندې راغی یا د جنازې ضرورت دی، اوس جنازه کیږي په دغه کې د شرکت ضرورت دی نو ته به که په یو میل فاصله کې اوبه نه وي نو ته به تیمم کې ټیک شوه او که په یو میل کې دننه اوبه وي که نه نو بیا د تیمم ضرورت نشته، بیا به ته دغه اوبو له ځان رسې خدای دې وکړي چې د یو میل نه لږ کم غونته کې وي یو لیشم دې کم وي نو ته به دغه اوبو له ځان رسې او هلته به اودس کې بیا به راځې خپل فرایض به کې، نوافل به کې، د قرآن د تلاوت سجده به کې. خو که یو میل کې دننه او د جنازې مونځ دپاره ته هر وخت تیمم کولی شي
که اوبو باندې اودس کولو باندې ټیم ډیر لګي او ورته نه جنازه قضا کیږي جنازه نه ختميږي نو ته تیمم وکړه او جنازه کې شرکت وکړه خو په دغه تیمم باندې نه فرایض کولای شي نه نوافل کولای شي ٹھیک شو نو دغه خبره درته کوي وای من تیمم چا چې تیمم وکړي لصلاه الجنازه د جنازې د منځ لپاره او لسجده التلاوت یا د تلاوت د سجدي لپاره يصح له د لپاره صحیح کیږي اي يصلي منځ کول بذلك التيمم په دغه تیمم باندې اي صلاه شاء کم منځ اي معنا کم چې صلاه منځ شاء هغه غواړي یعنی هغه چې کم منځ غواړي په دغه تیمم باندې د کم منځ نه مراد ک فرایض کوي او ک نوافل کوي نو دا په دغه باندې کولای شي نو دا خو یو دغه خبره شو دویمه خبره من تیمم چا چې تیمم وکړو لدخول المسجد لام جاره معنا د پاره دخول معنا د داخليدو المسجد جمعات مونږ ورته جمعات وایو او عربی کې ورته مسجد وایي اردو کې ورته مسجد وایي من تیمم چا چې تیمم وکړو لدخول المسجد جمعات ته د داخليدو لپاره دخول مضاف ته المسجد مضاف الیه او د لام جاره چې د دال سره چې ملاو دی د لام جاره دی نو ته اول د مضاف الیه معنی کې بیا د مضاف معنی کې بیا د حرف جر معنی کې من تیمم چا چې تیمم وکړو لدخول المسجد جمعات ته د داخليدو لپاره جمعات ته داخليدو لپاره لا يجوز نجائز کیږي له دغه کس لپاره چا چې دا تیمم وکړو ان يصلي منځ کول دا يصلي معنی منځ کوي یا به وکي فعل مضارع ده خدای چې کله مخکې ان لګي نو دا ان د فعل مضارع لا یو خو نسب ورکي هغه اخیری حرف باندې چې ضمه وي هغه نسب ته اړي یعنی فتحه ورکي او دا ان چې دا فعل مضارع د مصدر معنی ته اړي د دې معنی د ان معنی چې لفظي معنی او يصلي منځ وکي یا منځ کوي یا وکي ٹھیک شو اصل لفظي معنی دا سره خود دې معنی وته د مصدر کې ايصلي معنی وته کې منځ کول نماز پڑھنا منځ کول بذالک التیمم بذالک معنی په دغه التیمم په دغه تیمم باندې منځ کول جایز نه دي کم تیمم چې صرف د جمعات ته د داخليدو لپاره وشي صرف ګورئ د یو عبادت لپاره دوه خبرې شرط دي یو شرط دا چې هغه عبادت مقصود بالذات وي لکه لازمی عبادت وي ٹھیک شو لکه اوس فرایض شو یا نوافل شو یا فرایض شو یا نوافل شو یا جنازه شو یا د تلاوت قرآن تلاوت شو نو دا لازمی دې ته وایي مقصود بالذات مقصدی عبادت ته یو دا شو او دویمه خبره چې دغه مقصدی عبادت بغیر د طهارت نه بغیر د پاکۍ نه کیږي دا دوه خبرې شرط دي نو ګورئ جمعات ته داخليدل اخو مقصود بالذات نه دی کنه یعنی دا داسې عبادت نه دی چې دا لازمی عبادت دی ٹھیک شو او بغیر د پاکۍ خو ورته نشي ننوتی ځکه انسان که په غسل کې وي جنوبي وي نو دا جمعات ته نشي داخلېدی خو جمعات ته داخلېدل مقصود بالذات عبادت خو نه دی کنه د منځ په شان دی یا د فرایضو په شان یا د قرآن د تلاوت په شان دی یا د لکه لازمي خو نه دی کنه یعنی لازمی عبادت صرف جمعات ته داخلېدل لازمی عبادت نه دی مقصود بالذات عبادت جمعات ته داخلېدل نه دی بلکې جمعات کې منځ کول تلاوت کول عبادت کول هغه مقصود بالذات عبادت دی صرف جمعات ته داخلېدل عبادت نه دی چې سړی وایي یاره زه دې منځ اودس نه کوم صرف جمعات ته داخلېږم بس دا زما عبادت دی نه دغه عبادت صرف نه دی دا مقصدی عبادت نه دی دا خو ته صرف د الله کور ته ننوتې بس نور خو عبادت نه کېده دغلته او دویمه خبره چې بغیر طهارت هم جمعات ته داخلېدی شي لکه مطلب دا دی چې جنوبي نه نو بغیر د اودس هم ته ور داخلېدی شي ٹھیک شو نو ګورئ څوک چې صرف د داسې عبادت دپاره تیمم وکړي چې هغه عبادت مقصود بالذات هم نه وي مقصدی عبادت هم نه وي او دویم چې هغه بغیر د طهارت نه هم نه کېږي هغه عبادت بغیر د طهارت نه هم نه کېږي نو دغه لپاره که څوک تیمم وکړي نو هغه تیمم باندې بیا دا منځ وغیره نشي کولی ٹھیک شو نو من تیمم چا چې تیمم وکړو لدخول المسجد جمعات ته داخلېدو دپاره لا یجوز نه جایز کېږي له د دپاره ایصلی منځ کول بذلک تیمم په دغه تیمم باندې د جمعات ته داخلېدو دپاره د تیمم وکړو نو په دغه تیمم باندې ته صرف جمعات ته داخلېدی شي او ته په دغه باندې دغه نشي کولی منځ پرې نشي کولی یا چا چې د اقامت دپاره تیمم وکړو نو په دغه تیمم باندې نور عبادتونه نشي کولی یا چا د اذان دپاره اقامت وکړو نو په دغه اقامت باندې نور عبادتونه نشي کولی ٹھیک شو
یا چا د قرآن له د لاس وړو دپاره چې یاره زه قرآن پاک سره باندې لاس ولګوم یا قرآن پاک لاس کې راواخلم دې دپاره تیمم کوم نو په دغه تیمم ته صرف قرآن پاک راغستی شي خو په دغه تیمم باندې نور فرایض او نوافل وغیره نشي کولی او کوم چې د اذان دپاره دې تیمم وکړو نو په دغه تیمم باندې ته صرف اذان کولی شي نور فرایض او نوافل پرې نشي کولی یا چې د کوم د اقامت دپاره دې تیمم وکړو نو په دغه تیمم ته صرف اقامت کولی شي فرایض نوافل پرې نشي کولی نو دا مطلب دی ښه من تیمم چا چې تیمم وکړو لدخول المسجد جومات ته داخلېدو لپاره لا یجوز له ده لپاره جایز نه دي ان یصلي لمونځ کول بذلک تیمم بذلک معنا نه په دغه بذلک معنا نه په دغه د ذلک سره چې دا کوم بعد نو د دې معنا نه په او د ذلک معنا نه دغه نو په بذلک په دغه تیمم باندې چې کوم تیمم د جومات ته داخلېدو لپاره کړی دی کم تیمم چې دی جومات ته د داخلېدو دپاره کړی دی په دغه تیمم ته نور منځونه نشي کولی درېیمه خبره من تیمم چا چې تیمم وکړو لزیارت القبور قبور د قبر جمع ده لام جاره معنا ده دپاره زیارت ته وایي یعنی تلل قبر لیدل القبور قبرونه چا چې د قوی من تیمم چا چې تیمم وکړو لزیارت القبور لام جاره دی زیارت دا مضاف دی القبور دا مضاف الیه دی ته به اول د مضاف الیه معنا وکړي بیا به د مضاف وکړي بیا به د حرف جر وکړي من تیمم چا چې تیمم وکړو لزیارت القبور د قبرونو د زیارت دپاره د قبرونو د لیدلو دپاره د قبرونو ته د ورتلو دپاره چې مقبرې ته ځم مقبرې ته ورځمه په دې نیت باندې د تیمم وکړو من تیمم چا چې تیمم وکړو لزیارت القبور د قبرونو د زیارت دپاره او لدفن المیت او معنا ده یا لام جاره معنا ده دپاره او دفن مضاف دی المیت مضاف الیه دی بیا به د مضاف الیه معنا ولیکي بیا به د مضاف وکړي بیا به د حرف جر معنا وکړي او لدفن المیت یا د مړي دفن کولو دپاره د مړي د خښولو دپاره خښول دفن معنا ده خښول چې مړی انسان په قبر کې خښی نو یا د مړي د خښولو دپاره چا تیمم وکړو نو وایي لا یجوز نه جایز کېږي له دغه کس دپاره چا چې د قبرونو زیارت دپاره یا د مړي د خښولو دپاره تیمم وکړو نو وایي لا یجوز له ده دپاره نه جایز کېږي ان یصلي لمونځ کول بذلک التیمم په دغه تیمم باندې دا صرف په دغه تیمم باندې ته صرف د قبرونو زیارت کولی شي یا د مړي د خښولو دپاره دې تیمم وکړو نو په دغه ته صرف دغه مړی خښولی شي په دغه تیمم ته نور عبادت نشي کولی من څوک چې یرجو امید لري انه د دې خبرې چې یجد الماء یجدو معنا مومي یا ملاوېدو الماء د اوبو قبل مخکې خروج معنا د وتل نکلنا الوقت وخت وایي نو وایي من یرجو څوک چې امید لري انه د دې خبرې چې یجد الماء اوبه به میلاو شي قبل مخکې خروج الوقت د وخت وتلو نه مخکې به چې چا دا امید وي یاره چې ما ته به د وخت د وتلو نه مخکې د مستحب وخت وتلو نه مخکې اوبه میلاو شي نو مستحب کېږي له ده لپاره ان یؤخره چې رسته کول التیمم لکه مطلب دا دی چې یو مستحب وخت کې انسان مونځ کوي د مونځ وخت داخل شو نو دغه مستحب وخت دی چې یاره دا انسان په دغه وخت کې مونځ وکړي نو دغه مستحب وخت دی خو که اوس چاته پته ولګي چې یاره ماته زما دا امید دی چې یاره ماته به د مستحب وخت د ختمېدو نه مخکې د مستحب وخت د ختمېدو نه مخکې به ماته اوبه میلو شي نو وایي دله مستحب دی چې دا تیمم نه کوي دا د تیمم مؤخر کړي وروسته دې کړي ټیک شوه نو دغه خبره کوي من یرجو څوک چې امید لري انه د دې خبرې چې یجد الماء اوبه به میلو شي قبل مخکې خروج الوقت د وخت د وتلو نه مخکې د چا دا امید وي چې یاره ماته به اوبه میلو شي نو یستحب مستحب کېږي له ده لپاره ان یؤخره دا اصل کې ده یؤخرو دا فعل مضارع ده د ان مصدریه د وجې د ده د نسب هم میلو شي د ده معنا مصدر ته موړي نو ان یؤخره معنا د وروسته کول التیمم نو دې سړي دپاره مستحب دی چې دا تیمم وروسته کړي تیمم نه کوي ځکه چې د ده امید شته چې یاره د وخت د وتلو نه مخکې به ماته اوبه میلو شي نو دا به په هغه اوبو باندې بیا اودس وکړي دا دې تیمم مؤخر کړي وروسته دې کړي ټیک شوه که ده ته دا اوبه میلو نه شي نو بیا دې تیمم وکړي خو فورا دې تیمم نه کوي ځکه چې د ده امید شته چې ماته به اوبه میلو شي پنځمه خبره الذي کم کس سره چې وعده چا واده وکړه احد یو کس کم کس سره
یعنی چا سره چې یو کس واده وکړه بالماء د اوبو چا سره چې یو کس واده وکړه چې یاره زه به تاله اوبه درکړم نو یجب واجب کیږي علیه په دغه کس باندې چې چا سره چې واده شوی ده په ده باندې واجب کیږي ان یؤخر التیمم ان یؤخر وروسته کول التیمم تیمم یو کس سره چا واده وکړه چې یاره زه به تاله اوبه درکوم او هغه کس سره هغه اوبه شته ورسره په یو میل کې دننه د سره شته نو چا سره چې دا واده شوی ده هغه له پکار دي چې دا د خپل په هغه باندې واجب چې یاره دا د خپل تیمم مؤخر کړي وروسته دي کړي فورا د تیمم نه کوي دا خپل تیمم دې وروسته کړي نو دغه خبره کوي وایي الذي کم کس سره چې وعده چا واده وکړه احد یو کس کم کس سره چې یو کس واده وکړه بالماء د اوبو یجب علیه نو په دغه کس باندې واجب کیږي ان یؤخر تیمم وروسته کول من معنا چا سره چې کان و معه هغه سره ماء قلیل لږې اوبه ماء موصوف قلیل صفت نو اول به ته د صفت معنا وکړي بیا به د موصوف معنا وکړي لږې اوبه چا سره چې لږې اوبه وي وهو او هغه ته فی حاجت هغه په یو حاجت کې وي د څه حاجت وي هغه ته الى عجن دقیق عجن معنا د اخکل اوړه اخکل نه اوړه اخکل اوړه اخکلو ته عجن وي او دقیق وړو ته وایي وړه آټه اردو کې ورته آټه وایي موږ ورته وړه وایو نو وایي عجن دقیق وړه اخکل ٹھیک شو یو کس سره که لږې اوبه وي او دته د وړو اخکلو ضرورت وي نو وایي یعجن الدقیقه هغه دې واخکي الدقیقه وړه هغه دې خپل وړه واخکي بالماء په دې اوبو باندې چا سره اوبه لږې دي او هغه ته د وړو اخکلو ضرورت دی نو وایي دا دې په دقې اوبو باندې هغه وړه واخکي ويتيمم او تیمم دیو کې لصلات د منځ دپاره یو کس دی هغه ته د وړو اخکلو ضرورت هم شته او اوبه ورسره لږې دي نو په دقې لږو اوبو باندې اودس نه کوي بلکې په دقه لږې اوبو باندې دا وړه واخکي ځکه چې دته د وړو اخکلو ضرورت دی او دا د منځ دپاره تیمم وکړي نو دا 5 خبرې پکې دا وي انشاءالله یو څو خبرې پکې نور هم دي نو انشاءالله به په بل درس کې کوو نو په دې درس باندې به اکتفا وکړو راتلونکي درس پورې اجازت غواړو هذا هو المرام والله اعلم بحقیقة الكلام